امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامي رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو اوریدونکو زګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات د پروگرام وړاندې کول او استاد دران خدمت ته حاضر یم زمونږ درس ته د مشکات المصابیح څخه کتاب الصلات کې درس شروع چې مخکې د منځ متعلق مسائل او فضائل او د منځ اهمیت هغه بیان شو اوس یو بل باب شروع کیږي باب المواقیت په دې باب کې د منځونو د اوقات بیان چې منځ د پاره کوم اوقات دي نو د منځ د اوقات او بیان به په دې باب کې کیږي دلته باب المواقیت ویلې مواقیت چې دی دا جمع د میقات ده د هغه اوقات ته ویل کیږي چې انسان په هغه کې الله عز وجل ته منځ کوي او الله عز وجل د منځ د ادا کولو دپاره انسانانو ته معین کړی ده په شریعت مطهره کې د وقت ډیر زیات اهمیت دی د دې وجنا داسې احادیث به وروسته راشي چې کله یو ځای کې جمع کیږي خو جمع په مکرو وخت کې کیږي نو د انسان له پکار دی چې وختي خپل منځو کې ځان له وکي خو چې هغه د وخت لحاظ پکې وي د دې وجنا د جماعت د مانځنم به د وخت دا ډیر اهمیت چې دی رسول الله سلام بیان کړی دی همدا وجه ده چې موږ او تاسو کله د سلفو د هغوی د ژوند تقسیم اوقات وګورو نو هغوی د وخت نه ډیره استفاده کړې ده وخت نه دی ضایع کړی د وخت اهمیت هغه خلکو ته معلوم و نو ځکه د وخت نه به استفاده کوله هغوی د جمعې د منځونه اهتمام کو دارنګې بعضې اوقات چې هغه کې به نوافل بهتر و هغه اوقاتو نه به استفاده کوله د اشراق منځ دحا منځ د اوابین منځ قیام اللیل د دې منځونو اهتمام به سلف ډیر زیات کولو مناسبت د دې باب د مخکې کتاب الصلات سره دا دی چې مخکې د منځ فضایل او ترغیبات او ترهیبات ذکر شو کتاب الصلات چې کله شروع شو اگر که په هغه ځای کې باب نه و تړلې لیکن هلته د احادیثو نه دا معلومېده چې باب ضمناً په دې ځای کې شته هغه دا چې باب د په بیان د فضیلت او بهتروالی او احمد د مانزه کې او په باره د وعید داغه چا کې چې د مانزه سره هغه شوق او ذوق او مینه او محبت نه لري نو کله چې مخکې د مانزه فضایل او ترغیبات او ترهیبات ذکر شو مانزه بهتروالی مانزه طرف ته تشویق او ترغیب او هغه څوک چې مونږ نه کوي هغه د پاره وعید او یره اوس په دې باب کې د مانزه متعلق یو شرط ذکر کوي د یو شرط بیان کوي چې هغه وخت دی وخت پیژندل دا ضروری دی کله چې یو انسان وخت نه پیژني اوقات د هغه نه ضایع کیږي وختونه د منځه تینه ګډوډ کیږي نو دا انسان د ده دپاره قرآن کریم کې ډیر زیات وعیدات راغلي دي نو وخت چې دی دا ضروری دی چې انسان وپیژني قرآن کریم کې الله فرمایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا يقينا منز په مؤمنانو باندې په خپل وخت فرض شوی دی الله عز وجل په خپل وخت باندې منز په انسانانو فرض کړی دی به د اوقات په بیان کې الله عز وجل قران کریم کې اجمال کړی دی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه تفصیل مونږ ته تاسو ته کړی کتابا موقوتا د دې مطلب دا دی اے مفروضا فی اوقات معینه معلومه دا منس په انسانانو باندې فرض شوی دی په معین او معلوم اوقاتو کې
قرآن کریم کی اللہ فرمائی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل و قرآن الفجر. لدلوک الشمس کی دی کی ماسپخین و مازیگر منس سے اشارہ دا الى غسق اللیل کی ماخام و ماسوتن منس و قرآن الفجر کی چرے سبا منس. قرآن کریم کی اللہ فرمائی فسبحان اللہ حین تمسون و حین تصبحون پدی تمسون کی چرے ماخام و ماسوتن منس و حین تصبحون کی د سبا منس و عشین پدی کی د مازیگر منس و حین تدہرون پدی کی د ماسپخین منس. دارنگ قرآن کریم کی اللہ فرمائی واقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل. دارنگ اللہ فرمائی وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن اناء اللیل فسبح واطراف النہار. ددی طول ندا معلومی گی چی اوقات زمنگ د پارا د منز د ادا کولو اغه قران خودلی دی. طرفین نهار کی پدی کی د سار ماسپخین مازیگر او زلفا من اللیل کی د شپې منز ماخام ماسوتن پنځه وخت منز دل ذکر شو. بیر دغه اوقات او تحدید چې دا وخت دی وخت نه دی وخت پوری دی اول او اخر دغه بیانول دغه اندازه بیانول دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله سپارلی زگاغ شارح دا قرآن کریم دی. قرآن کریم کی اللہ فرمائی لتبین للناس ما نزل الیہم. منگ تالا قرآن در کھڑی دی پہتام قرآن کریم نازل کھڑی دی دے دا پارا چی تخلق دا بیان کی آغا چی دوی تنازلی دلیشی. بیدا مواقع تا وقات چی دا پا دو قسم دی مواقع زمانی او مواقع مکانی. بعض زمانی سر تعلق لدی او بعض مکان سر. بعض آغا عبادتون دی چی دا آغا دا پارا میقات زمانه وی او دارنگ مکان دواړه وی لکه حج په یو خاص زمانه کې ادا کولای شي او په خاص مکان کې ادا کولای شي. نو ذل حجې میاش او خاص مکان چې د کعبه او دا غي ماحول د بعض عبادتونو د پاره د مواقیت زمانیشته خو مکان هغه د پاره نه مقرر لکه د روجې د پاره زمانه معینه ده چې رمضان میشته او هغه د پاره مکان مقرر نه دی پلانکیزی که با دا روزه نیولی شی و پلانکیزی که با نیشی نیولی. نو بعضی مواقع چی دی اغا زمانی دی و بعضی مکانی او بعضی مکانی و زمانی دوار دی او بعضی داسی عبادات دی چی زمانم دا اغا دا پار متعین ندا او نا اغا یو مکان پوری متعین دی لکه زکات چی کلا پا یو مال بانی کال تیر شی اغا نساب ترسیدی لی نو دا اغا دا پار چی دی یو خاص معین وقت ندی چی پا دغی ورز بی ورکی یا پا سبا ورکی بلکه د کال تیریدو نه مخکې دا انسان باغه ادا کوي. او هر چې مونځ دی نو دا داسې عبادت او بندګي ده چې د ده دپاره میقات زمانی او مکاني دواړه شته خو لیکن مواقعت زمانی چې دی هغه لازم دی په هر چا باندې مواقعت مکاني لازم نه دی. مواقعت زمانی خو هغه پیژندل ضروري دی لکه دې ځای کې بیان شي او مواقعت مکاني چې دی چې هغه مساجد دي چې مسلمانان مؤمنان به مسجد ته ځي مونځ به کوي خو دا داسې میقات نه دی چې دا لازم دی دس لازم دی چې مونږ بغیر د دینه په بل ځای پورې نه کیږي. په بل ځای کې انسان مونږ نشي ادا کولی خو دسې ده چې اصلي ځای نه چې دا مساجد دی چې الله مقرر کړی دی وجه دا ده چې انسان جمع کوي نو هغه به ځي مسجد ته او که چېرته جمع دپاره نه وه نو بیا مسجد ته تلل ضروري نه دي. مسجد ته د جمع دپاره تلل دي چې هلته جمع کیږي او کله داسې وشي چې انسان په سفر کې یا داسې یو ځای کې وي چل تو جماعت نزد نه وی یا مسجد کی بدعات کی قرآن و سنت مطابق من کی نبی کہ اوزے مسجد نہ نو اغزے کی انسان جمع کول شی د جمع فضیلت اغلب حاصل لے. نو بری باب کی چرے مواقع دی زمانے بیانے گی کم چ د منزه د بار مقرر دی چ د منزه نہ مخ کی پی جندل ضروری دی د مواقع چ زمانے سره تعلق لري. زمانی مواقع دی دا دو قسم دی یو فرضی او بل استحبابی. نو په دې باب کې چې د اول فرضي مواقعت بیانېږي چې هغه شریعت مقرر کړي د منځه د پاره چې دا د منځه د پاره دغه اوقات دي چې د هغې په اول کې او آخر کې او وسط ټولو کې مونځ کول صحیح دي خو بهتر به کې کوم وخت دی اول لکه منځنی وخت دی دا استحبابي مواقعت دي. بې مواقعت فرضي کې اختلاف نشته او کوم چې مستحب اوقات دي نو په هغه کې به اختلاف ما بین د علماو کې شته. نو راځو په دې باب المواقیت کې اولنی فصل ته.
حدیث نمبر دی 501 نمبر حدیث عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت الظہر اذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر ووقت العصر ما لم تصفر الشمس ووقت المغرب ما لم يغب الشفق ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس فإذا طلعت الشمس فأمسك عن الصلاة فإنها تطلع بين قرني الشيطان رواه مسلم. دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نسخہ روایت دے فرمائی عبداللہ ابن عمر ابن عاص دیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائلو وقت الظہر وقت دا مسبخین اذا زالت الشمس دا دا المر دا زائل کردون ورست دے چکل المر زائل شین زوالو کی وکان ذل الرجل کتولی او شی سور دا سڑی پشاند و گدوالی داغی دا آخری وقت دے ما لم يحضر العصر تر سو پوری چې مازیګر وخت نه حاضر شوی نه مازیګر د وخت د حاضرې دلو پوری او وقت العصر او وخت د مازیګر چې دی ما لم تصفر الشمس تر هغه وخت پوری چې مر زړ شوی نه وي او وقت المغرب د ماخام وخت چې دی یعنی د ماخام د منځ وخت ما لم یغب الشفق دا تر هغه وخت پوری دی چې شفق غائب نشي. د شفق متعلق چې دی وروسته خبره کو و وقت صلاة العشاء الى نصف للاوسط او وقت د منځ د ماسخوتن چې دی دا تر نیمای شپې پورې دی و وقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس او وقت د سبا د مانځه چې دی من طلوع الفجر د سبا د راختل نه دی صبح صادق چې راوخیږي ما لم تطلع الشمس تر څو لمر نه راختلی فإذا طلعت الشمس كلج المرة وخطا فأمسك عن الصلاة بيد منزنا بنشا فإنها تطلع بين قرني الشيطان زګه چې مرد شیطان دوار وخرونو ترمن راخیږي په دغه وخت کې بيد منزنا بنشا. راځو وضاحت د حدیث ته. د حدیث امام مسلم راوړې په دې حدیث کې هغه فرضي اوقات بیان شوی دي چې کوم ضروری دي او دا حدیث چې ښکارا نسته په اړه تعین د اوقات د منځ کې په حدیثو کې چې د ماسپخین د منځنه شروع د اوقاتو کې حکمت پکې دا دی چې رسول الله سلام ته د ماسپخین نه جماعت شروع شوی دی د جمع مونځ کول. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د معراج او د اسراء نه راواپس شو نو جبرئیل علیه السلام ورته راکوز شو او اول ورته مونځ د ماسپخین وکړلو نو د همدې ځای نه چې جماعت شروع شولو د دې وجې نه دې ته صلاة الاولی هم ویل کېږي لکه څنګه چې صلاة الظهر ویل کېږي دارنګه صلاة الحاجرة ورته وایي. نو د ماسپخین وخت چې سړی پیژني د زوال نه دا شروع کېږي او په مثل اول باندې ختمیږي دا وخت د ماسپخین دی. خو د جمعې ورځ چې دی د دغې وخت نه مستثنا ده لکه دا به باب الجمعه کې راشي چې د امام احمد رحمه الله په نیز قبل زوال چې دی هغه هم جایز ده چې د جمعې مونځ ادا کړی شي او دا راجح قول دی. اگر که رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د زوال نه وروسته ډیر کړی دی او قبل الزوال هم سړی کولی شي. وقت الظهر اذا زالت الشمس زوال چې دې ته وایي چې لمر د اسمان د مینځ نه چې دی هغه واوړي او مغرب طرف ته لاړ شي او سوری په حرکت باندې شروع وکړي. بیا د زوال د معلومولو ډېرې طریقې دي. یوه طریقه دا ده چې یو همواره ځمکه او میدان کې به یو انسان یو لرګی کیږدي او ډکې کیږدي نو کوم ځای ته چې د دغې ډکې سوری ورسېدو نو دا اصلي سوری دی دې ته فیض زوال وایي. بیا به په دغه سوری باندې یوه نښه وکړي او ګوري به چې دغه سوری د دې نښې نه مخې ته ځي او که وروسته راځي. که مخې ته ځي نو بیا انسان دې پوه شي چې زوال لا نه دی شوی او که وروسته مشرق طرف ته اوړي نور خاتو طرف ته نو زوال شوی دی او کنیغ برابر پاتې شي چې نه مخکې ځي او نه وروستو نو دا د غرمې وخت دی چې دې ته استواء الشمس ویل کېږي. دا مکرو وخت دی د دې وخت کې چې دې نوافل نه دي کول پکار او که وروستو ځي نو دا د غرمې وخت دی چې کله ته پوه شو چې دا سوری وروسته روان دی نو دې ته استواء الشمس ویل کېږي.
نو دا مکرو وقت دی دی وقت کی منس کول نی پکار علماء نور تاریخیم خود دی شیخ البانی وی که منگ یو لرگی و درو او دا اغی سوره چه منگ کرا گورون دا مثلا یو اولیش تو یا دو اولیش توی او دا دینا بعد چه دی دا دینا زید سوره جور نشی وگود نشی او نکم شی بیا او خوزیگی تردی چی اغا دونیم اولیش تو تا ورسیگی دا دنم پسی زید شی نو دیتا فی او زوال وی یعنی مرد وسط و سمان زائل شو او مسبخین وقت داخل شو به هر حال کرا چه سوره زید پزی ولار دی حرکت نکی نو بس ته پوه شه چې دا د زوال وخت دی کله چې مخې ته لاړه نو دا به زوال ختم شو کله چې ریوس روان دی مشرق طرف ته نو په دې پوه شه لا زوال شروع شوی نه دی او ډېرې طریقې دې دپاره دی مجربې نسخې شته به سړی د ځان سره وګوري او په دې باندې تجربه وکړي بیا د ماسپخین په آخري وخت کې اختلاف دی یعنی وخت د ابتدا د ماسپخین چې دی د زوال شمس نه شروع کیږي خو دی که خو اختلاف نشته دا خو اتفاقی خبره ده خو دا چی کل ختمی گینو پا دی که اختلاف ده جمهور علماء چی دی آقای وی چه آخر وقت چی دی آقا دی سوره چی دی او مثل شی او دا دینا بعد چی دی بید مازگر وقت شروع کی گی دی تا بید فقه به کتابونو که چی دی مثل اول ویلی کی گی مثل اول دی تا وی چی اصلی سوره نسیوا چی کل دا هر شی سوره دا آقا برابر شی نو دی تا ویلی کی گی مثل اول او دی حدیث کی دیتا ویلی شوی دی ذل الرجل کتولی یعنی دی سڑی سور دا آغا دا طول موافق شی دی امام مالک رحم اللہ پنیز دا مازیگر و ماسپخین ترمنز دا سلور رکاتو پی مقدار وقت مشترک دی چی پا آغای که دا دوار وقتونو ماسپخین و مازیگر منز جایز دی یعنی کلا چو سور یوم مثل تاور سی نو دا آخری وقت دا ظهر دی دا ماسپخین او اول وقت دا عصر دی پا طریقه دا اشتراک سره او کله چې دی یو مثل نه زیات شي نو بیا د ظهر وخت چې دی د ماسپخین وخت خارج شي او د عصر وخت چې دی هغه شروع شي او هغه استدلال کې په عموماتو باندې چې هغه حدیث چې کوم کې امامت د جبریل راغلی دی رسول الله سلم ته امام نووي فرمایي چې دی حدیث معنا دا ده چې بدا بالعصر فی الیوم الاول حین صار جبریل علیه الصلاۃ والسلام په اول ورځ مازیګر مونږ چې دی شروع کړلو په مثلی اول کې او په دویم ورځ چې دی د ماسپخین د مونږ نه چې دی فارغ شو په مثلی اول کې دا تعویل به دو وجو نه کولی شي یو دا چې جمع بین الاحادیث راشي ځکه بل طرف ته احادیث صریح دی چې مشترک وخت نشته بلکې د هر یو مونږ وخت جدا دی دویم دا چې که وخت مشترک راشي نو بیا په دې حدیث کې د ظهر آخر وخت نه معلومیږي او بیان د حدود الاوقات نه حاصلېږي چې کله وخت معلوم شي بعض علما وایي چې ماسپخین او مازیګر تر منځه وخت محمل لی چې نه په هغې کې د ظهر منځ جایز دی او نه د ماسپخین او نه د مازیګر او د امام ابو حنیفه رحم الله نه څلور روایت نقلې مشهور روایت دا دی چې د ماسپخین وخت چې د مثلیان پورې دی مثلیان دی ته وایي چې د اصلي سور نه سوا د هر شي سور د هغه دچن شي دا د امام محمد نه هم یو روایت دی او دغه روایت د امام محمد په سند باندې امام ابو حنیفه صاحب نه نقل شوی دویم روایت چې د مثلی اول نه مثلی ثانی پورې وخت محمل دی دا د امام صاحب نه او دا د حسن بن زیاد په روایت دی د مثلی اول نه مثلی ثانی پورې وخت مشترک بین الظهر والعصر دی دا بل قول او څلورم یو روایت د جمهور و موافق دی چې آخري وخت مثلی اول پورې دی د جمهور علماء سره په دې باندې ډېر دلایل دي او هغه صریح دي په دې باندې چې د ماسپخین آخري وخت چې دی هغه یو مثل دی کله چې نور یو مثل ته ورسیږي نو د هغې نه وروسته چې دی د مازیګر وخت داخلیږي او ماسپخین وخت ختم شو اول دلیل چې دی حدیث د امامت د جبریل دی دا حدیث چې دی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت دی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه فرمایل امنی جبریل عند البیت نبی صلی الله علیه وسلم وی ما ته د بیت الله په خوا کې جبریل امامت وکړو مرتين دو ځلې یعنی ما له مونږ راکړو فصلى بالظهر حين زالت الشمس قدر الشراك نو په اول ورځ کله چې مر زایله شو او سوره د تسمی برابرو نو ماته د ماسپخین منځو کړلو وصلى العصر حين صار
ذل کل شیء مثله. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي او ماته جبریل منځ راکړه د مازیګر په هغه وخت کې چې کله وګرځېدو ذل کل شیء مثله سوره د هر یو شی د هغې په مثل. نو ګوره دا حدیث هم دلیل دی د جمهور علماو دپاره چې کله مثل اول راشي نو په دې وخت کې چې دی بیا د ماسپخین ټیم ختمیږي او د مازیګر وخت شروع کیږي. دا حدیث چې دی امام ترمذی راوړی دی ویل دی حدیث حسن صحیح. او امام ابو داود په سکوت کړی دی او شیخ البانی وی وسنده حسن لذاته صحیح لغیره. حسن دی د سند لذاته او صحیح لغیره. دا اول دلیل دی. دویم دلیل چې دی هغه حدیث الباب دی چې د ماسپخین وخت چې دی اذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر. دام صریح دی په دې باندې چې مثل اول دا د ماسپخین ټیم دې سره ختمیږي او د آخري ټیم دی د ماسپخین. بل حدیث د جابر تنو دی چې هغه امام طحاوی راوړی په معنی الاثار کې. او بل دلیل چې دی وروستو حدیث براشي چې موقوف دی عمر رضی الله تعالی عنہ پورې چې د ماسپخین مونځ کوي تر دې پورې چې سوره د یو تن ستاسو د هغې په اندازه شي او هغه نه وروسته بیا د مازیګر مونځ کوي. نو دا د جمهور علماو دلایل دی او دا صریح دی په دې کې چې د ماسپخین ټیم چې دی هغه د زوال نه وروسته شروع کیږي تر دې پورې چې د هر یو شي سوری د هغه یو مثل ته ورسیږي سوا د هغه سوری نه چې کوم د غرمې سوری دی. او د دې طریقه او کیفیت چې دی د دغې د زوال و شمس چې لمر زایله شي د دې کیفیت او طریقه دا که تاسو مخکې درس اورېدلې نو هغې کې موږ دا بیان که چې د زوال د معلومولو ډېرې طریقې دي. شیخ عبدالقادر جیلانی رحم الله غنی طالبین کې هغه یوه طریقه ذکر کړې. دارنګه شیخ البانی بله طریقه ذکر کړې. شیخ صالح ابن عثیمین چې بله طریقه ذکر کړې المنتقا فی فرائض الفوائد کې. نو دا طریقې زده کول پکار دي. اسانه طریقه دا ده چې یو لرګی به ودرې او د دې سوري ته به ګورې چې سوری ځای په ځای ولاړو نو زوال وخت دی دا مکرو وخت دی. کله چې سوری روان شو نو بیا دلته لمر زایله شو زالت شمس نو زوال دې ځای کې شروع شو. ماسپخین وخت دې وخت نه شروع بیا د دغې فی او زوال نه د دغې سوری نه چې کوم د دغې لرګي یا د امسا یا د بل شي سوری دی دا چې څومره ولاړو دغه وخت نه د دې ځای نه علاوه چې کله سوری یو چند ته ورسېده د ماسپخین وخت ختم شو او د مازیګر وخت چې دی شروع شو. او دا دلیل په دې باب کې چې دی صریح او ښکاره دی. او کوم خلک چې هغوی د ماسپخین نه مونځ چې دی تر دویم مثل پورې یعنی سوری چې هغه د یو کس چې دی هغه مثلین ته ورسیږي سوری د یو شي دو چند شي نو دا ټیم چې دی د مازیګر ټیم ښیي او ماسپخین ټیم هغه دې وخته پورې راوږدی او دا وخت د ماسپخین ممتد کوي الی المثلین دو چند ته چې سوری د یو شي دو چند ته ورسیږي. دوی سره په دې باب کې بعضې دلایل دي لیکن محققین علما احناف چې دي هغوی هم د جمهور علماو قول غوره کړی دی او صاحبینو سره هغوی هم ملګرتیا کړې ده. کوم احادیث چې دوی پیش کوي په هغې کې یا خو دا تعین نشته دی او یا دا دی چې استدلال ترې نه بعید دی. او هغه احادیث چې د جمهور علماو سره دی هغه صریح دی په دې باب کې. راځو د مازیګر وخته. مازیګر وخت چې دی حدیث کې راځي ما لم تصفر الشمس اصفرار الشمس مطلب هغه دا دی. بعض علما دا مطلب بیان کړی دی چې لمر د هغې دا ټیکلی چې داسې متغیر شي چې هغه طرف ته سترګې یو انسان لګوي او سترګې ورپورې نخلوي نو انسان لا څه تکلیف برداشت نه کیږي یعنی تکلیف انسان ته بې نه رسیږي. زه لمر ته سړی ګوري نو لږ سترګې باندې بوج راولي نو چې کله بوج نه راوسته نو دې ته اصفرار الشمس وایي. بعضې وایي د دې مطلب دا دی چې د لمر هغه وړانګې چې دی هغه دیوالونو وغیره باندې چې دی پرېوځي او په هغې کې تغیر پیدا شي. بیا جمهور علما فرمایي چې د مازیګر وخت
تر غروب الشمس پورې دی او د دین وروسته منځ به قضا دی د جمهور دلیل چې دی حدیث د مسلم دی چې حدیث کې راځي چې چا د مازیګر منځ منډه کې یو رکعت قبل ان تغرب الشمس مخکې د نه چې لمر غروب وکړي فقد ادرک د منځ گیر کړلو نو په دې حدیث کې چې دی هغه د جواز وخت بغیر د کراهیت نه مراد دی یعنی د عصر منځ د پاره درې وختونه دي بهترین وخت هو اول وخت دی چې مثل اول دی دویم وخت جواز چې کراهیت پکې د سره نشته دا اسفرار الشمس پورې دی یعنی لمر زړ کېدو پورې چې لمر نه زړ شي هغه وخته پورې منځونه کوه هېڅ کراهیت پکې نشته او درېیم وخت چې دی جواز مال کراهیت دی دا اسفرار الشمس نه تر غروب الشمس پورې دی چې لمر زړ شي او د ډوبېدو د لمر پورې دا جواز لري خو کراهیت سره مکروه وخت دی د ماښام وخت بیانوي د ماښام وخت چې دی مالم یغیب الشفق شفق نه غایب شوی جمهور علما فرمایي چې د ماښام وخت تر غروب الشفق پورې دی او دا حدیث دلیل دی امام شافعي نه دوه قوله نقل دي یو قول د جمهور موافق او امام نووي د تصحیح او تصویب بیان کړی دی په شرح د مسلم کې او دا ویل چې دا د محققینو قول دی دویم روایت دا دی چې د ماښام یو وخت دی چې هغه د غروب الشمس نه وروستو دومره مقدار وی چې انسان او اودس وکړي او عورت پټ کړي او اذان او اقامت وکړي که د دې وخت نه پس ماښام منځ کې داخل شي نو دا به ګنهګار وي او منځ به یې قضا وي د دې روایت دپاره استدلال کوي په حدیث د امامت د جبریل باندې چې د ماښام منځ یې په دواړو ورځو کې په همدغه یو وخت ټاکلي وخت باندې کړی دی لیکن دې استدلال نه چې دی جوابونه دي اول جواب په حدیث جبریل کې اختصار شوی دی په بیان د وخت اختیار باندې او هغه بهترین وخت باندې او وقت الجواز نه دی ذکر شوی چې دغه وخت کې جایز او دی وخت کې نه امام نووي فرمایي چې باغ بهترین وخت باندې شې دی دلته جبریل اختصار کړی دی او وخت د جواز شې دی هغه نه دی راګر کړی سوا د ماسپخین نه دویم جواب دا چې امامت د جبریل په مکه کې شوی دی او دا حدیث د عبدالله ابن عمر شې دی په شان نور حدیث چې باغ کې د ماښام وخت تر غروب شفق پور خودلی شوی او دا ممتد شوی دی نو دا په وروستو زمانه کې په مدینه کې بیان شوی دی او بل دا چې دغه د امتداد حدیث چې دی دا اصح دی ډیر صحیح دی د حدیث د جبریل نه نو تقدیم د دی چې دی باغې باندې واجب دی بل جواب دان دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماښام په مانځه کې سورة الاعراف هم لوستلی دی او په دې خو ډیر وخت لګېږي په سورة الاعراف باندې نو معلومه شوه چې ماښام وخت پراخه دی تر غروب شفق پورې بیا د شفق نه څه مراد دی یو قول دا دی چې د دې نه مراد حمرت دی هغه سروالی دی چې په کنارو د اسمان کې ښکاري او دا قول عمر فاروق رضی الله عنه علي ابن عباس عباده ابن صامت ابو هريره شداد ابن اوس سفیان سوری مکحول او د صاحبینو امام مالک شافعي او امام احمد رحمهم الله دویم قول دا دی چې د دې نه مراد چې دی بیاض دی چې د حمرت نه وروستو راځي او دا قول د معاذ ابن جبل ابو بکر عائشه رضی الله عنهم او په فقهاو کې د عمر ابن عبدالعزیز او امام ابو حنیفه رحمهم الله سبب د اختلاف دا دی چې په صحیح مرفوع حدیث کې د شفق بیان نشته د دې وجه نه د دې تعین لغت ته سپارلی شوی دی نو اکثره لغت والا وایي چې مراد شفق نه حمرت دی او څوک وایي بیاض دی چې د حمرت نه وروسته راځي بیا د مغرب او د عشا یعنی ماښام او ماسوتن ترمنځ چې دی د خط استوا لاندې چې کوم مقامات وي په معتدلو ورځو کې هغه کم از کم چې دی اووه پنځوس منټه وي په دې وخت کې شفق ابیز سپین شفق هغه پریوزي او شفق احمر سور شفق چې دی نه هم دولس منټه مخکې پریوزي نو د شفق احمر او شفق ابیز ترمنځ دولس منټه فاصله وي د دې مطابق د لمر پریوتو نه پنځه څلوېښت منټه بعد د عشا وخت شروع کیږي پنځه څلوېښت منټه پس او په نورو ورځو او نورو مقاماتو کې د دې نه زیات وخت وي او د دې نه زیادت هیڅ تهدید نشته بې نو مؤذنینو او منځګزارو له پکار دی چې اسمان ته وګوري کله چې شفق احمر غایب شي یعنی هغه سروالی نو د ماسوتن مونځ روا دی لیکن که شفق ابیس ته مونځ وروستو کړي نو دا بهتر ده او په دې کې احتیاط دی نو اول سروالی وي او بیا وروسته چې دی هغه سپینوالی راشي نو د مغرب او عشا ترمنځ د خط استوا لاندې چې کوم مقامات وي
په معتدل ورځو کې چې هغه نه اوږدې ورځې او نه لنډې وي، نو کم از کم چې دی 5 منټه په دې وخت کې شفق ابیس سپین شفق پریوزي، او شفق احمر چې دی سور شفق چې کوم دی نو 12 منټه مخکې پریوزي دی نه، نو د شفق احمر او شفق ابیس ترمنځ یې 12 منټه فاصله وي. نو د دې مطابق چې کله سړی راواخلي نو 45 منټه بعد چې دی د عشا وخت چې دی هغه شروع کیږي د غروب شمس نه وروسته، او په نورو ورځو کې چې کله ورځې معتدلې نه وي بلکې ورځې لنډې وي شپې اوږدې وي، نو کیدای شي چې زیات وخت پکې وي، خو هغه دپاره بیا تحدید نشته، حد بیا نه دی معلوم. نو کله یو انسان شفق احمر ته ځان رسوي نو 45 منټه دې صبر وکړي د ماښام د غروب شمس نه وروسته، او که چیرته شفق ابیس ته ځان وباسي چې 12 منټه نور هم سره کړي 55 منټه دا بهتر وخت دی، نو دې بیا احتیاط پدې کې دی. د ماسودن په آخر وخت کې اختلاف، د ماسودن ابتدایي وخت چې دی د دغې شفق احمر نه پس چې دی یا د شفق ابیز نه پس چې دا دوه قولونه دي شروع کیږي، او د ماسودن به آخري وخت چې دی د منځه نو دې کې اختلاف دی. مخکین علما قول دار دی چې ماسودن د منځه وخت چې دی په نصف الليل باندې ختمیږي، او که د دې نه واوړي نو دا به قضا حسابیږي. مثلا شپه 8 ګنټې ټوله شپه، نو 8 ګنټو کې 4 ګنټې دا نصف الليل شو، دینه که واوختو نو بس بې مونږ کی. او دا قول د امام بخاری او ابن حزم دی، او دا ابو سعید په نامه یو عالم دی دا غی دی، او دا دلیل په لحاظ باندې صحیح قول دی، او دا حدیث شری صریح صحیح دلیل دی چې په دې کې فرضي اوقات بیان شوی دی نه استحبابي. همدا وجه ده چې امام بخاری په خپل صحیح کې چې باب خې دی باب وقت العشاء الى نصف الليل. بل دویم دلیل دوی لپاره دی هغه حدیث دی چې امام طحاوی راوړی د عمر تنهو چې دی ابو موسی اشعری تنهو ته ولیکل چې د ماسوتن مونځ چې دی هغه د مین منځ کې کوه، خو که چېرته بیا دا مونځ د ماسوتن نه وروسته کېده نو نصف لیل کې کوه، شطر لیل کې کوه، ولا تکن من الغافلین. همدغه شان بل روایت چې دی معنی الاثار کې دی. دریم دلیل چې دی حدیث ترمذی دی د ابو هرین روایت دی، لولا انا شق على امتي لامرتهم ان يؤخروا العشاء الى ثلث الليل او نصفه. نو نصفه دل د صریح دی په دې کې. بل روایت د ابو هريره دی. بل قوي دلیل چې دی دا هم دی چې نبی صلی الله علیه وسلم نه عملا او قولا هیڅ شی دا نه دی ثابت چې هغه یو ورځ د ماسوتن منځ نصف الليل نه وروسته کړي. دویم قول د جمهور ائمه کرامو دی چې هغه فرمایي چې وخت د ماسوتن د منځ شې دی تر طلوع الفجر پورې دا حساب دی، او احناف وایي چې ثلث الليل پورې مستحب دی او نصف الليل نه اخوا جایز دی لیکن مکروه تنزیهی دی. خو د دې قول والا سره صریح او مرفوع حدیث نشته، او د دوی خپل علما هم په دې باندې اقرار کړی دی. بعضی آثار ورسره شته دی خو صریح او ښکاره نصوص د دې لپاره په دې باب کې نشته. د سبا د منځه وخت چې دی د طلوع الفجر نه شروع دی، دا اتفاقي مسله ده چې سبا د منځه وخت صبح صادق نه شروع کیږي او په طلوع شمس باندې ختمیږي، لیکن دا په حق د هغه چا کې چې مونځ ترې هیر نه وي یا په خوب کې نه وي، او که انسان په خوب کې وي یا ترې مونځ هیر وي نو کوم وخت چې ورته یاد شو یا را بیدار شو نو همدغه وخت د مونځ دی، هغه دپاره بیا مکروه وخت نشته. فهم سیکان صلاح، یعنې کله چې لمر راخیږي نو د مانځه نه بند شه تر دې چې یو نزا راپورته شي. د دې نه مراد نوافل مطلقه دي، یعنی لمر خاته وخت کې نوافل مطلقه نه کیږي، چې یو انسان ناست وي نفل نه کوي تر دې چې لمر راختلو ته نږدې شي یا پریوتو ته نږدې شي بیا نفل شروع کوي، نو دا کار جایز نه دی. هر چې قضا او هر شی مونځ دی نو هغه دې نه مستثنا دی. فإنها تطلع بین قرنی الشیطان، یعنی د لمر خاته او پریوتو په وخت کې مونځ چې کوم نوافل دی ځکه نه دی جایز چې لمر د شیطان د دوو کرونو په منځ کې راخیږي. د دې قرنی شیطان دوا کرونو ډېر مصداقات علما بیان کړي، لکه امام ابن قتیبه، امام خطابی او دارنګ امام نووي. دا غینا بعضی هغه دادی چې د قرنین نه د شیطان دوا جماعتونه مراد دي، چې هغه دواړه جماعتونه د دې کار لپاره مقرر دي چې د نمر خاتول او پریوتو په وخت کې زید خاتول او زید پریوتو کې د نمر دواړو طرفونو ته د جماعتونه ودرېږي د شیطان. یا دوه قسمه لخکر مراد دي چې په دغه وخت کې شیطان
دوی تشکیلوی د پاره د گمراه کولو د خلکو یا دا حمل دی په تخیل باندې چې شیطان تشبیه ورکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو داسې حیوان سره چې ښکر لري چې هغه په دغه ښکرو باندې د نورو سیزونو مقابله کوي، نو دغه شان شیطان هم همیشه د حق مقابله کوي، ښکر ورته اړم کړی وي. یا دا د باب د تمثیل نه دی، شیطان عابدین د شمس لره په عبادت د شمس باندې هغه دوکه کوي، نو د دې تشبیه ورکړې د هغې شي سره چې د هغې ښکرې وي او خلک په هغې باندې ځغلی. یا مجازن د شیطان هغه اوچتوالی مراد دی، په دې وخت کې شیطان ځان اوچت ګڼي. دا ټولې خبرې بعید خبرې دي، ځکه بل حدیث کې داسې الفاظ دي چې د هغې نه معلومیږي چې دا په حقیقت باندې بنا دی او حمل دی. قرنین نه مراد چې دی دواړه طرفونه سر دي، ځکه شیطان د طلوع شمس په وخت انتظار کې ناست وي، کله چې نمر راخیږي نو دا ورته نیغ ولاړ وي او سر په نمر باندې هغه اوږدوي، د دې دپاره چې څوک د نمر عابدان دي هغوی ته مخامخ شي او هغوی شیطان ته سجده وکړي. ځکه چې د کافرانو نمر ته سجدې کول دا خو ډېرو ځایونو کې تاسو ته پته لګېدلې، او کافران چې دی د شیطان عبادت کوي او د هغې خبره منی په دې کې، نو په دې وخت کې به د شیطان تسلط په دې شخص باندې زیات شي او زیات به وي، نو هغه باندې به مونځ ګډوډ شي. نو په دې وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام خپل امت منع کړی دی چې په دغه وخت کې تاسو مونځونه مه کوئ، او تاسو ته مونځ کول په دې وخت کې نه دی پکار. دا په دې خاطر باندې چې د الله رب العالمین د عابدانو مونځ د الله د بندګانو مونځ الله ته، او عبادت د شیطان د عابدانو د عبادت نه جدا وخت کې راشي. شیطان دا ونه وایي چې ګوره د خلک ما طرف ته سجده کوي، دارنګه شیطان په دې وخت کې خوشحالي کوي چې دا خلک ما ته سجده کوي، فخر کوي. نبی صلی الله علیه وسلم د شیطان د خوشحالولو نه منع وکړه چې دا دشمن دی، دا مه خوشحالوي، او مشابهت د کافرانو حرام دی، او د کافرانو خوشحالول دا نه دي پکار، دا به نشي خوشحالولی، بلکې کافرانو سره دشمنی کول پکار دی. نو په دغه وخت کې او د شیطان سره دشمنی پکار ده، نو په دې وخت کې د الله عبادت چې مونځ دی دا مه کوي د مکرو اوقاتو کې، نو دغه حکمت د دینه معلومیږي. شیطان دشمن دی، په دشمنی نیول پکار دی، او هغه اسباب چې شیطان به خوشحالیږي دا هغه نه ځان ساتل پکار دی. دا د دغې پنځو اوقاتو پیژندل د دغه حدیثونه په مختصر ډول باندې مونږ تاسو ته در وړاندې که چې اوقات په دغه شکل باندې وپیژني: ماسپخین وخت، د مازیګر وخت، د ماښام، د ماسوتن، د سهار وخت. او دا حدیث په دې باب کې ذکر شوی او فرضي اوقات پکې ښودلی شوی و. الله عز وجل دې وکړي چې زموږ او ستاسو توجه وړ ګرځېدلی او زموږ ستاسو ذهن په دې باندې کلاو شوی وي او ګټه مو ته پورته کړې وي. الله دې زموږ ستاسو دنیا او آخرت ښایسته کړي، او د قرآن او د سنت بصیرت دې الله موږ تاسو ته نصیب کړي. دا زموږ د نن ورځ درس د بیا د پاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم، په الله مسپارم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي، ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي. تهم غیرت وکړه لكن فوز دشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا. تهم غیرت وکړه لكن فوز دشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا. امر بمعروف مسلمان نه لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.